ده كده هذا من ليفت لزون دور درانو لیدونکو السلام علیکم نن سه شنبه د یزرو 350 نیم هجری المریسکال د دل بیا سلوه غد میشتي شپږ وشتمه او دروان 2012 سیریز کال د فبروری د میشتي 14 نیټه ده پټ من لیدونکو ساس پام را ګرځو د نشپې خبري مجلې ته خو په فایل کې هم د څو مهم خبرونو سرټکی د کندهار ولایتي ادارې له افغانستان د سرو لشکرو د وتلو 28 کلیزه ولمنځل وسوال طالبان غواړي یو ځل بیا د روسیې په مرسته د جګړې اور تازه کړي او ولایتي ادارې د قصفینو په وړاندې مبارزه چټک کړې ده اوس هم بشپړ خبرونه ویاند عبدالرحمن قسمت بسم الله الرحمن الرحیم د کندهار ولایتي ادارې له افغانستان څخه د سرو لشکرو د وتلو 28 کلیزه ولمنځله د سلباغې 28 له افغانستان څخه د روسي یرغلګر ځواک د وتلو ورځ ده د 1350 مریز کال د مرغومي پر شپږمه نیټه د پخواني شوروي سرو لشکرو د خپلو ګډاګیانو په ملتیا د افغانستان پر ملي خپلواکۍ تیری وکړ او د دې خاورې پر پاک حریم یې د زغروالو شوبلو او ناترسه هوایي ځواک غوبل جوړ کړ او د مظلومو او بېګناه افغانانو په وژنو ربړولو او ضرورو لاس پورې کړ په اړه یې ویس آرین رپورټ لري د دلویش پرشپشتمه نیټه له افغانستان د پخواني شوروي اتحاد عسکرو د وتلو له 28 کلیزې سره برابره ده دغه ورځ نه یوازې چې په کندهار کې په پراخو مراسمو ولمانځل سول بلکې د کابل په شمول د هیواد په نور ولایتونو کې هم د دې ورځې د لمانځنې لپاره لوی غونډې جوړې سوې وې د پخواني شوروي اتحاد ځواکونه له افغانستانه ووتل خو څه باندې 1 میلیون افغانان شهیدان په میلیونونو نورې ټپیان او ګڼو کسانو خپل هیواد پرېښود په ولایت مقام کې د دې ورځې لپاره د ځانګړو مراسمو پر مهال د کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب وویل چې د افغانانو په قربانیو سرو لشکرو یوه تاریخي ماته ومنل د دوی په ماته نه یوازې چې افغانستان له شره په امن سو بلکې نور هیوادونه هم د روسي یرغلګرو څخه وژغورل سول موږ ته په کار ده چې له تاریخ څخه عبرت واخلو سمتي قومي او اختلافات له پامه وغورځوو یو موټی سو د پرمختګ اساسات درک کړو او د یو آباد او مترقی افغانستان لپاره ګډ کار وکړو د کندهار د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاک رضوال هم د مراسمو پر مهال خبرې وکړې هغه په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې د مجاهدینو د بریاو له امله اوس ټول افغانان په خپل هیواد کې آزاد ګرځي او د دې چارې لپاره مجاهدینو ستره قرباني ورکړې ده نوموړي زیاتوي چې د افغانانو پخوانۍ ستونزې او ناخوالې پر ځای پاتې دي اړینه ده چې اوس ټول افغانان پر یوه ټغه راټول او د سولې تر چتر لاندې ژوند وکړي اوس راسي ورونو ټوله آڅوک چې کومجاهدین که خلکیان که طالبان که عوام خلک قومي مشران آڅوک چې اوس راځي چې اتفاق سره وکړو اوس راځي سره کښېنو اوس خپل وطن جوړ کړو بس یو د امریکایي په نامه بدنامي یو د شوروي په نامه یو د انګریزي په نامه او ګرد افغانان ټول موږ ته چې افغانان یو د دغه خاورې بچیان یو د دغه خاورې دپاره موږ تاسې خدمت کړو موږ تاسې فرض و لازم دی چې موږ یې وکړو افغان مېړنۍ او مسلمان ولس چې تل یې په رګونو کې د خپلواکۍ او هیواد پالنې مینه له وینو سره ګډه ده نه یوازې چې د وخت د زبرځواک د بې شمېره ټانکونو الوتکو او لشکرو تر اغېز لاندې نه راغلل بلکې په تشو لاسونه د جهاد سپېڅلي امر او د هیواد ساتنې ته غاړه کښېښول نه کاله د سرو لشکرو مقابله وکړه د نننی پروګرام په مراسمو کې د مجاهدینو د بریاوو او روسانو د ظلمونو په اړه نورو ویناوالو هم خبرې کړې اوس چې نن ورځ موږ لمانځو دا روسیان چې تللي دا یو لوی افتخار دی دا د افغانستان لپاره یو لوی تاریخ دی چې دا دوهمه بریا ده په افغانستان کې په دا اوس تاریخ کې چې روسیانو ته هغه ځواک زبرځواک چې قدرت یې هر چا ته معلوم و سخته ماتې ورکړل نو نورو ته باید دغه د عبرت یو سبق ورکوم چې د روسانو څه زده کوي او بیا د روسانو راتګ تر نن ورځې پورې په موږ کې هغه د وینو سیلاب دی بهیږي موږ په هغه وینو کې غرق تر اوسه پورې
مش خپل کامیابی اصل کړي نه ده مش خپل آرامي اصل اصل کړي نه ده دا د لنن یو مفکوره و چې برجنه پر موږ عملي کړل د افغانستان مجاهد اولس د جهان ابر قدرت چې دا غڅه ټول نړۍ په وا مبره کې و شکست ورکي هغه داسې شکست ورکي چې ټول نړۍ د دوی د انحصار څخه د دوی د واکداري څخه خلاص کړله په هر یو دقیقه کې درې پنځوس نفره د مملکت څخه و هجرت ته مهاجر شول او په هرو لس دقیقو کې د مملکت لس نفره په شهادت باندې ورسېدل د روسي یرغل په پایله کې چې ملت ته دا تاوان پیښ شو روسانو په روان یو سل یولس میاشت چې جنګ کې یو سل اتاتیا دانې پروند نظامي تیاری د لاسه ورکړئ چې راولبېدې په د مملکت کې راسي سره نږدې سو اعتماد سازي په وجود باندې راولو یو پر بل باندې اعتماد وکړو یو د بل په بغل باندې سرونه سره ننباسو او په خپل ګریوان کې وګورو چې څه پیښه ده نن هم داسې نه دی چې موږ په تېر تاریخ باندې ویاړو او نن چې پر موږ باندې مصیبت نازل دی دا د چا د لاسه نازل دی دا څوک بیا په موږ کې ګوتې وهي دا زموږ همسایه مملکتونه دي دا نړیوال خونخواران بیا موږ ته لاس راغځولی دي مګر بدبختانه موږ بیا هم نه پوهېږو چې څه پېښه ده د نړیو سترو قدرتونو پر دې سیمه خپل تسلط او کنټرول درلودلی و خو په هیڅ ډول موږ د دې اجازه چاته نه ده ورکړې چې حکمرانی یا تسلط پر افغان ملت باندې وکړي دا یو مجاهد ولس دی چې نر او ښځې زموږ تاسې مجاهدین دي تاسو ولیدل د روسان په وخت کې زموږ ستاسو ښځو زموږ ستاسو خوندو زموږ ستاسو مندو د جهاد دپاره د مجاهدینو دپاره ډوډۍ پخولې سرو ګرمو کې به پر تنرو باندې ناست وې او مجاهدینو ته به یې ډوډۍ وړلې د پخواني شوروي اتحاد سرو لشکرو په 1915 لمریز کال د جدي پرشپږویشتمه پر افغانستان یرغل وکړ خو د افغانانو له جدي مقاومت سره مخامخ شول او له سختو جنګونو وروسته په 1918 کال د دلوي پر 28مه نېټه له افغانستانه ووتل سرې لشکرې له افغانستانه ووتلې خو د هغوی د جنګ جګړو او ناخوالو له کبله تر اوسه افغانان کړیږي افغان ولس له یوه ور څخه خلاصوي خو د دولت مخالفین یې په بل ور کې د سوځولو هڅه کوي افغانستان چې زیاتو جګړو ځپلی او په خپل افغاني غیرت یې د نړۍ زبرځواک یې روسیې ته ماته ورکړه خو اوس بیا د دولت وسلوال مخالفین په خپلو منځونو کې د چوکۍ پر سر د شخړې پر اساس یو ځل بیا د روسیې لمن ته ځان اچوي کندهار ښاریان د دولت وسلوال مخالفینو دغه ډول کړنې په سخت ټکو غندي او له هغوی څخه غوښتنه کوي چې د سولې خبرو ته حاضر شي اور حال د نور د لیست د کیپ د چم سی وی ریپورت کې د ملتونو په تاریخ کې ډیر داسې ورځې تیرې شوي چې هر کال د هغو پر رسیدو سره هغه په ډیر ویاړ لمانځي او د هغو ورځو قهرمانانو ته درناوی کوي چې د هغوی څخه یو هم په افغانستان کې د دلوي د میاشتې پر وشتمه د افغان ولس د جهاد د بریا ورځ ده چې د هغه وخت زبرځواک روسیا یې په ګونډو کړه او له افغانستان څخه یې وشړل خو تر هغه راورسته په افغانستان کې له تیرو نږدې څلور لسیزو راهیسې په یوه او بل نامه د پردوی په لمسون جګړه روانه ده چې زیاتره قربانیان یې عام افغانان دي دا دغه جګړې لامل زرګونه عام افغانان شهیدان په سلګونه زره معلول او په ملیونونه بیا بهرنیو هیوادونو ته مهاجر شول زموږ په هیواد کې د جګړې اور له افغانانو څخه ډیر څه واخیستل ان تر دې چې زیات افغانان له زده کړو نعمت څخه بیا برخې پاتې شول افغانان تر هر چا د سولې غوښتونکي دي او تل د دې غوښتنه کوي چې په هیواد کې سرتاسري سوله قایمه سي خو له بده مرغه له ډیرو هڅو سره سره بیا هم همدغه سوله ده چې افغانانو ته ناراضي او د افغانانو د غوښتنه د هغوی د امید په ډول پاتې شوی دی دا چې افغانان د خپل هیواد او خاور څخه د دفاع په مخه د روسیې په وړاندې زیاتې قربانۍ ورکړي د کندهار اوسیدونکي او قومي مشرانو د هغوی د قربانیو یادونه د کندهار ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې داسې وکړل او خو شکر چې بلاره له ووتل شوې بیا زموږ د مرګ څخه خو بیا دغه رئیس پرې خدای د تور څو ګوره ارامي نه ده جوړه سوې دغه جنګونه دي دغه قربانیانو چې د یو میلیون شهیدانو په قربانۍ پټ په پټ ځکه د افغانستان په وینو رنګ سوې ده او دغه ورځ په خوشحالی سره نن موږ بریا کوو او ډیر خوشحال یو چې زموږ د ملک خارجي قوتونه ووتل
او په چغارو په بغارو په نارو وتل او پر بندرونو یې نارې وهلې چې موږ افغانستان بیا نه غواړو او موږ بیا افغانستان ته نه ځو. نو هغه تور ورځ مو هم په یاد چې دوی مداخله وکړل او رالله دلته خپل افغانانو ویاړ ښکاره کوي چې سوټیانو بیچي وو تبرانې پر اواسه پر روسانو باندې هغه وخت وسایل نه وو پر ټانګانو باندې روسان مړه کړل. دغه ورځ یو ډېره منوره یو ډېره د خونده ډکه ورځ ده او په دې باندې موږ ویاړو او زموږ هغه غښتلو توریالیو او مجاهد ولس په دې کې خپلې لاس پښې سترګې حتی د ځان د سر په سودا دغې ورځې ته دې وطن ته آزادي ورکړې ده. د افغانستان یو غیور مسلمان ولس دی. په دغه ورځ چې روسان راله افغانستان ته او د افغانستان اشغال یې په خیال کې و د خپل ځان اوبو ته ایستي و تودو اوبو ته، نو پروردګار د دې افغان ولس د دې مسلمان ولس په برکت سور سیلاب هغه امپراتوري د روسیې سقوط وخوري، شکست یې وخوري. دا چې نن د دلویش په رشتمه یعنې روسان د افغانستان څخه وتلي چې د ازادۍ ورځ ده، دا د افغانانو دپاره ډېر د ویاړ ډکه ورځ ده. خو چې دوی ووتل د افغانستان څخه روسان وایستله، دوی ډېر قربانیان ورکړه، قربانیان یې د ستایلو وړ دي او ډېر شهیدان مایبین هم ورکړله. تر څو لسیزو جګړو او قربانیو وروسته افغانانو تازه د آرامۍ ساه اخیستې، خو یو ځل بیا وسله وال طالبان د ګاونډي هیوادونو په اشاره د هغو روسانو لمن ته ځان اچوي چې له امله یې افغانانو ته ځاني او مالي زیانونه واغوښتل. هیواد د پرمختګ له کاروانه څخه پاتې او د تاوتریخوالي ښکار شو. وسله وال طالبان د افغانانو قربانیو او سپېڅلي جهاد ته ونه کتل او په افغانستان کې د جګړې د دوام لپاره د روسانو څخه مرسته غواړي چې دې کړنې د افغانانو سخت غبرګونونه راپارولې دي. دینی عالمان، قومي مشران، مدني فعالان او عام افغانان وایي وسله وال طالبان ځکه د افغانستان او افغانانو له دښمنانو مرسته غواړي تر څو قدرت او چوکۍ ترلاسه کړي، په داسې حال کې چې افغانان هیڅکله نه غواړي افغانستان بیا د جګړو په میدان بدل شي. دا د پخوانیو تاریخونو یو پلان مطالعه کې چې افغانانو په خارجانو باندې څه کړي دي او څه په کوي. که روسان راشي موږ بېرته هغه زموږ تاسې بچان یاست، هغه بچان یو، هم به داسې په قربانیو وځي که بل مملکت مداخله وکړي، هم به وځي که هر څوک مداخله وکړي. دا افغانان دي غلامي نه مني، هېڅ امکان نه لري چې دوی دلته راشي او دلته خپل تسلط جاري وساتي، پر ما او تا باندې دي خپل قانون جاری وسه. تا چې روس هلته غواړي هغه په جهه خاطه تا غواړي چې تا څخه ګټه واخلي، تا یې دلته استعمال کړي، نور نه د چا په استعمال سي ځي، نور که خدای ناخواسته دغه رقم پېر سي بیا هغه 1168 فکر کوم چې 1168 کې دا روسان ووتل، بیا هغه ځای کې هغه خبره راسي، بیا دا که امریکایان نه ووځي بیا بنچ پاکه کیږو، بیا د چوکۍ پر سر باندې یو د بل سره خورو او یو د بل سره وژنو، نور به نه د هغه سره پښو پاته کیږو، به الانو ګردوم هغه څوک باندې دا ټول عمر به د بل غلامان یو. مې دا امید دی چې روسان هېڅ امکان نه لري چې دلته راسي. د هغو هغه تېره ترخلګي په زړه باندې ده که بیا هم دلته راسي افغانان نه اوس چپ کښېني نه هغو ته چپ کښېني، تر خپل اواسه پرې چې د دوی توان طاقت دي هغه به په خپل جهاد او په خپل هغه باندې لاس پورې کړي، هر کافر ته به جواب ورکړي. په فکر او نظر سره روسیه تیر جنجال او دا تجربه کړې ده، فکر نه کوم چې بیا دې دا فکر لا وکړي چې افغانستان ته راسي او افغانستان کې دې مداخله وکړي، او فکر نه کوم چې دا دې بیا وکړي. باید وویل سي چې افغان دولت تل هڅه کړې چې په هېواد کې سوله راولي او له بېلابېلو تکتیکونو څخه یې ګټه پورته کړې چې د دولت وسله وال مخالفین د سولې خبرو ته کښېنوي. ولایتي اداره غواړي چې په ولسوالۍ کې غصب شوې ځمکې تصفیه او د سیمې خلکو ته په اجاره ورکړي. دغه چاره د ژړې ولسوالۍ څخه پیل شوې چې د ټول ټال 15000 جریبه غصب شوې ځمکې څخه تر اوسه 3000 غصب شوې ځمکه له سپینو خلاص شوې. چارواکي وایي په دغه ولسوالۍ کې به ډېر ژر یو معیاري ښارګوټی جوړ شي چې پر مستحق کسانو به نمرې وویشي. په اړه طاهر فیوسن رپورټ لري. د ژړۍ ولسوال سید جمال اغا وایي دغه ولسوالۍ کښې 1 کال وړاندې د 15000 جریبه څخه زیات ځمکه د یو شمېر کسانو لخوا غصب شوې ده. د هغه په خبره د یادو ځمکو تصفیه د ولایتي ادارې په سپارښتنه پیل کړې چې تر دې دمه یې د یوې اونۍ په لاس کښې 3000 جریبه ځمکه تصفیه کړې.
دا ولسوال په وینا تصفیه سوی مزکه به ورسته هم دا کسانو ته په اجاره ورکوي. اندازه تحقیق اندازه مشتنه مل میر تقریبا پنځه جیج زورو یا د څلوېږ زورو یا د جیج زورو په شاوخوا کې مځکې دلته غصب سوي یم، چې هغه مخکې د اووه کاله مخکې یا شپږ کاله مخکې ته غصب سوي وي یا د هغه خوا ته مخته غصب سوي وي. خو دا لړۍ مور تقریبا د درې کاله کېږي، څلور کاله کېږي چې دا لړۍ مور شروع کړې ده، چې دا خلکو ته یې په اجاره ورته ورکړو. د ولایت مقام په اداره سره سم او تصفیه یې کوم. دا ژړې ولسوال وایي د یادې ولسوالۍ لپاره د یو اساسي ښارګوټي د جوړېدو منظوري راغلی، چې پکې به د ژوندانه ټول اړین خدمات موجود وي. هغه زیاته کړه دغه ښارګوټي کار به د ښارګوټي اړوند سیمې له تصفیه وروسته پیلیږي او پکې اولیت به هغه کسانو ته ورکوي چې دلته د تصفیه پر مهال زیانمن سوي وي. نوموړي وویل دغه ښارګوټي کښې به شپږ زره نمرې شتون ولري. ښاره کې ټول هغه شیان چې کوم ضرورت دي هغه ټول سته، یا شپخانه ده وده د راغلې د پنځو سپیسریز روغتون دی منظور سوی دی. عملا سبا یا بل سبا به د خیر کار پیتابی وکړو. یعنې هغه د شارک په ساحه کې یا د پنځو درو ولسوالۍ په ساته باندې د برکې چشن دی، چې هغه به د شارک ته یا د ولسوالۍ نور مختلفو کلیو ته ورکول کېږي. یعنې په اساسي ډول باندې کوم هغه دغه چې دی هغه ټول په پلان کې شامل دي، یا مکتبونه دي، یا مدرسې دي، یا مسجدونه دي، ټول په دا پلان کې شته، یا پارکونه دي، هغه ټول په دې پلان کې شته. پر همدې مهال د کندهار ولایتي شورا وکیل سید احمد سیلاب وویل چې د یکشنبه په ورځ ولایتي شورا ته د ژړۍ ولسوالۍ یو شمېر کسان عریض سوي و، چې ګواکې د دوی مځکې قانوني دي او د دولت لخوا جوړ سوي ودانۍ په زور نړول کېږي. هغه زیاته کړه د ولایتي شورا رهبرۍ ورته سپارښتنه کړې چې د دغو کسانو اسناد له نږدې وګوري او حق نه حق بیل کړي. د سیلا په خبره اسناد یې له نږدې کتلي او هیڅ یو داسې سند یې نه دی موندلی چې قانوني واوسي. د نوموړي له قوله ولایتي شورا هڅه کوي چې د ولایتي ادارې سره په ګډه د غاصبینو مخه ونیسي او عام ولس له راتلونکي زیانونو څخه خلاص کړي. نو دلته چې مو موضوع وڅېړله، هغه اسناد چې د دوی سره ورسره وه هغه هم قانوني سبقه نه درلودله، پیسې معلومې نه وې چې د دولت په کوم بینکي اکاونټ کې په کوم لمبر اکاونټ او د کوم اویز پر اساس باندې توزیع سوي دي. یو ساده رنګه ورکه وه، د هغې پر اساس باندې په وخت کې دغه مځکې توزیع سوي وې او دوی هم چاردیوالي راګرځولې وه. بلخوا د ژړې ولسوالۍ یو شمېر کسان د دولت په دغه اقدام سره خوښ دي او زیاتوي چې د غاصبینو مخه باید ونیول سي. د هغوی په خبره د دغه ډول کارونو زیات زیان غریب کسان ویني. موږ ډېر ځینې راځي، موږ دغه کار موږ کړی دي، موږ د بیا ملګري موږ دغه د ولسوال د قومندان دغه د ټول ولسونو دا کړي دي چې موږ د ولسوال ملګري شاته هم ولاړ یو، بیا هم ولاړ یو، چې د دې غصبین څخه د مځکې خلاص لیوه په خپله لوډر موږ راوستی دي، په خپله خوښي نړو باید ټول یو نړۍ چې غیر قانوني وه، بلکې موږ ته هغه ورکې راکوي چې هغه ورکې هم دغه جا خو هغه سند نه دي، مځه ایله کاغذان یې راکوي. وسا د حکومت دا مزنه موږ ته مسایده کړې ده چې موږ ته هم د اجارې مخې دا در ایله کړله چې په اجاره په کال کې پر جری باندې څلور سوه افغانۍ غواړي، هغه دونه روپۍ نه دي. د دا اولاد به سم سي، دی به پاکه نه پکه ولري، د ده لمنځ به سږی سي، د ده غسل به سږی سي. هر څومره سل واره خوشحال وي خپل د دولت سره همکار یو چې همکاري ورسره وکړو. په هر کار کې چې موږ ملاتړ ورسره ونه کړو نو کار بهره سم نه راځي، او په هر کار کې موږ ورسره ملاتړ یو، ملګری کوو. د ژړې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي دولت ورسره په هره برخه کښې همکاري کړې، نو ځکه یې د عام ولس زړونه په لاس راوړي. هغوی زیاتوي تل د خپل دولت سره د امنیت او نورو برخو کښې همکار پاتې سوي او خپلو دغو همکاریو ته بلا هم ژمن پاتې کېږي. په هلمند کې دولتي مسؤلینو، جهادي او قومي مشرانو، د شوروي د سرو لشکرو د ماتې او د مجاهدینو د بریا ورځ ولمانځل. دوی په همدې تړاو غونډه کې پر ټولو ولسونو غږ وکړ چې د سولې او ملي یووالي لاره ونیسي او ترهګرۍ پر ضد مبارزه وکړي. له هلمند عبدالرحیم مطمئن رپورټ لري. هلمند کې دولتي مسؤلینو، جهادي او قومي مشرانو، دیني عالمانو او مدني فعالانو افغانستان کې د سرو لشکرو ماتې د مجاهدینو د کلکې او رښتینې مبارزې پایله وبلل او دا ورځ یې د ټول افغانستان لپاره تاریخ یاده کړه. د هلمند والي حیات الله حیات وویل چې پر افغانستان د شوروي یرغل د ولسونو د یووالي او همغږۍ د سترې مبارزې په ترڅ کې پای ته ورسېد او مجاهدینو بریا ترلاسه کړه، خو دغه بریا افغان دښمنه هیوادونو ونه زغمل او یو ځل بیا دا هیواد په کورنۍ جګړه کې راښکېل سو.
د ول اوس مهال تر ټولو ډیر ځوانان کولای سي چې د سولې امن او یووالي په ټینګښ کې رول ولري او د خپلو ملي ګټو د ساتنې په خاطر هلې ځلې وکړي. په دې غونډه کې پخوانی جادي مشرانو د ولایتي شورا غړو او مدني فعالانو ویناوې وکړې. دوی پر ځوانانو غږ وکړ چې نور نو د هیواد د جوړونې په فکر کې سي، د جګړې او ورورژنې د مخنیوي لپاره هڅه وکړي. دوی ویل لا هم د افغانستان دښمنان د دې خاورې د ورانولو پر طرحو بوخت دي چې د دې ناوړه او کرګېړنو مخو د شنډولو لپاره د افغان ملت ترمنځ یووالی یوه لویه وسیله ده. دوی پر وسلوالو مخالفینو غږ وکړ چې نور نو د سولې له پروسې سره یوځای سي او د جګړې له دوام څخه لاس واخلي. د کورنۍ چارو وزارت مرستیال وایي د سنګین لوی لارې ته نږدې د وسلوالو مخالفینو مرکزونه باید لرې سي. د هغه په وینا مخالفین له همدې قرارګاهو پر سړک بریدونه کوي چې له امله یې پوځي اکمالات په سمه توګه نه انتقالېږي. دده په وینا د سنګین د ښه امن لپاره باید د سړک له غاړو د وسلوالو مخالفینو مرکزونه لرې سي. یو ځل بیا له هلمند د عبدالرحیم مطمئن ریپورټ. د کورنۍ چارو وزارت اداري مرستیال لوی پاسوال کرام الدین یاور پرون د سنګین د لوی لارې پوستې وکتې او د حیدرآباد په سیمه کې د سرحدي پولیسو د نهمې لوا د سرتیرو ستونزې او غوښتنې واورېدې. یاور وایي د سنګین د پراخ امن لپاره باید لومړی سړک له هر ډول ګواښ څخه وژغورل سي. دوی وایي اوس هم د سنګین لوی لارې ته نږدې د وسلوالو مخالفینو یو شمېر مهمې قرارګاوې شته چې د سړک امن یې ګواښلی. د په وینا دلته هر ورځ بریدونه کیږي او د سړک پر سر د ځواکونو اکمالاتي موټر سوځول کیږي. د اراضي د سنګین هموار اراضي ده، جنګلونه شته، کلیګان شته. د اصلي د قرارګاه د طالبان د درې څلور ځای چې موږ دلته ولاړ یو، تقریبا دوه درې قرارګاګانې د طالبان دلته موجود ده. هر ورځ دلته جنګ شروع کیږي. چنانچه ما ولید و سم یو تانکر ده اردوی ملی عرخ شویده، فقط ده پوسته تقریبا نجدی ده، رختم ده جنگلونه ده، ده کلینه ده، خلق رازی و فقط انداخت که بیا تختی. یاور وایي د ټولګټو چارو وزارت ته به وړاندیز وکړي چې سنګین لوی لارې خراب سوي ځایونه بیرته ورغوي، ځکه د په کول که ژمی تیر سي نو بیا به تر دې هم سړک له ډېرو نورو ستونزو او زیانونو سره مخ سي. تاسو هم ولید او ما هم ولید پوستګان شته، لاکر متاسفانه ډېر ځایونه چې ما ولیدو د ماین پلاخ شوي ده. متاسفانه د پوایدامه له خانه تر اوسه پورې کوم آبادي و ترمیمات شروع نده شوی. زما پیشنهاد به وزارت محترم پواید آمد و خصوصا رئیس عمومی پواید آمد هلمند تا دقیقه چه در اوس لجلج خرابی را آقل ده و در ترمیم که کچه ارتا ترمیم نشه، خدای نخواسته در زمی تیر شه یا خرابی دیر رازی. د سنګین پر لویه لاره د امن نظم، سرحدي پولیسو او ملي اردو مرکزونه سته او دنده د سنګین د لویې لارې ساتل دي. خو د همدې ډېرو ځواکونو په شتون کې بیا هم لاره له خطره ډکه ده. امنیتي مسؤولین وایي طالبان پر لویه لاره بریدونه کوي او د ځواکونو په مقابل برید کې بیرته له سیمې تښتي او په نږدې کورونو کې پټیږي. سنګین هغه سیمه ده چې تر خورا لویو او درنو جګړو وروسته یې هم مرکز کې د امنیتي ځواکونو ګڼ شمېر قرارګاوې او سرتیري سته. او د زابل په مرکز کلات کې د وتلار د بنسټ ډبره کښته شوه. د زابل والي وایي چې پر دې ودانۍ لس میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د ښاروالۍ د انکشافي بودیجې څخه ورکول کیږي. له زابله مختار امیری ریپورټ لري. د زابل والي بسم الله افغان مل د دې تالار د بنسټ د ډبرې د ښودلو پر مهال خبریالانو ته په خپلو خبرو کې ویل چې پر دې ودانۍ باندې لس میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د کلا ښاروالۍ د انکشافي بودیجې څخه ورکول کیږي. ښاغلي افغان مل زیاته کړې چې دغه تالار به په پاخه او اساسي ډول ورغول سي چې د جوړېدو لپاره یې څلور میاشتې وخت په پام کې نیول سوی دی. والي زیاتوي چې وړاندې تر دې په زابل کې د ولایتي لویو غونډو دپاره یې ځای نه درلودی چې د دې تالار په جوړېدو سره به یې ټولې ستونزې حل سي او له دې وروسته به غونډې، مشاعرې او د ولایت په سطحه پروګرامونه به په همدې تالار کې ترسره کیږي. یو معیاري ودانۍ به او د ټولو دپاره به انشاءالله په دې به نظارت به هم دغه ځانګړو خاص وخت په وخت باندې کیږي د ولایت خوا څخه، او انشاءالله هڅه به مو دا وي چې په معیاري ډول جوړه سي د خپلو شرایطو مطابق، د هغه معیارونو مطابق چې ورکول سوی دي هغه سه به جوړیږي. نو دا ماڼۍ به انشاءالله د ټول د خلکو لپاره، د په خاص توګه د ځوانانو دپاره، د میلمنو دپاره، د خوښیو د مجالسو دپاره، د فرهنګي مجالسو دپاره
او زموږ د نورو غونډو لپاره به یو مناسب وړاندې وي. د کلا شهروال کریم الله حکیمی وای چې اوس هم په مرکز کلات کې د مرکزی چوک دوو پارکونو او یو شمېر نورو پروژو کار روان دی چې ډېر ژر به ګټه اخیستنې ته وسپارل سي. شهروال زیاتوي چې ډېر ژر به د 2 کیلومتره په اندازه د دوه طرفه جادې په کلا ښار کې د ترافیکي اشارو ښځینه پارک او یو شمېر نورو پروژو د جوړېدو کار هم پیل سي. د دې تالار د بنسټ ډبره په داسې حال کې ښودل کیږي چې د زابل والي په خبره په راتلونکي کې نوي کال کې به په کلا ښار او ولسوالۍ کې لسګونه لوی او وړې پروژې پیل سي چې د یوې خوا به د دې ولایت اوسیدونکو د پاره د کار زمینه برابره سي او د بلې خوا به د بیا رغونې په برخه کې ډېر پرمختګ رامنځته سي. د کندهار ملي ټلویزیون ډېرو درنو لیدونکو د نن شپې خبرې مجلم پرم جزای پای ته رسېږي. ستاسو له ملتیا څخه مننه. ښه شپه په مخ کې ولرئ. د کندهار تلویزیون درنو لیدونکو ستاسو پام راړو د پاتې اعلان ته. مرحوم حاجی سلطان محمد مشهور په لال جان نیکه، مرحوم حاجی علی احمد پلار، خلیل احمد هوتک ورور، حاجی عبید الله بابا هوتک، مرحوم احمد الله هوتک، حاجی نجیب الله هوتک، ثناء الله هوتک، محبوب الله هوتک، حاجی رفیع الله هوتک او عبدالروف هوتک اکاګان. په کندهار کې د AIB بانک رئیس نعمت الله هوتک، محب الله هوتک، حکمت الله هوتک، حفیظ الله هوتک، ذبیح الله هوتک، وارث هوتک، حمزه هوتک، پیروز احمد هوتک، میرویس احمد هوتک، متی الله هوتک، سید احمد بهزاد، عبدالباری، عبدالستار، خالد احمد او شیر احمد دا کا زمن، حاجی احمد رسول خسر، حاجی محمد رسول مشهور په کاری صاحب، د کندهار پونتون استاد حاجی عبدالرسول پیزی کاکا خسران، عبدالحلیم، احمد بصیر، نصیر احمد، انجینر شاه احمد، حاجی باچا او رحمت الله اخشان، حاجی امان الله پوپل، حاجی سعد الله پوپل، حیات الله پوپل، الپت پوپل، سیال پوپل، خالد احمد خوجانی او حشمت الله خوجانی د خلا زمن. د جمیل احمد د مړین له کبله ټول دوستان ته خبر ورکول کیږي چې جنازه یې مخکې خاور ته سپارل سوې. پاتحه سبا د یوې ورځ لپاره د عینومینې په العزیز مسجد جامه کې د سهار د 2 بجو څخه بیا د غرمې تر 2 بجو پورې اخیستل کیږي. دوستان دې خبر وي، روح دې شاد وي.